اعوذ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو دوستانو هیله کوم تاسو بروغ جوړ خوشحال یاست ملګرو دوستانو په افغان لیگ کې د ګریزګیل او افریدی مقابله دا ځل ګریزګیل مخکې شو څنګه تاسو ته په دې ویډیو کې زه وایم دوستانو که څه هم ګریزګیل شاهد افریدی ته په ګپ کې ویلی و چې زه له تا څخه په شپږیزو نه مخکې کیږم خو پرون یې په پرله پسې دوه شپږیزو په ای پی ایل کې د شاهد افریدی ریکارډ مات کړ او په شپږیزو کې ترې ګریزګیل یو مخکې شو دوستان د افغانستان سوداګریز کرکټ لیګ څخه وړاندې د دواړو شپږیزو برابرې وې خو افریدی د یکشنبې په ورځ د کندهار خلاف یوه شپږیزه ووهله له ګریزګیل څخه یې وړاندې شوی وو د ګریزګیل لاسونو کې بیټ بیا له شپږیزو پرته ښه نه بریښي او همدغه علت دی چې کله چې ګریزګیل لوبې ته راځي د ټولو نندار کوونکو تقاضا همدا وي چې د لوړو شپږیزو ننداره وکړي او ډېر کله ګریزګیل دا ننداره پرله پسې شپږیزو ګرمه او له جوشه ډکه ساتي دوستانو افغانستان پریمیر لیگ کې ګریزګیل همدا وکړل همداسې وکړل او په سریلنکایي سوریا او اوډانا یې سر په سر دوه شپږیزې ووهلې او ننداره کوونکي خوښ کړل دوستانو په ورپسې توپ کې یې څلوریزه ووهله او په بل توپ بیا کلین بولډ شو ګریزګیل د دوو شپږیزو او یوې څلوریزه په وسیله په لس توپونو شل منډې کړې وې افریدی دوستانو تر اوسه پورې څلور سوه او اته اتیا شپږیزې وهلې دي او اوس ترې ګریزګیل مخکې شو ځکه چې ګریزګیل څلور سوه او بخښنه غواړم افریدی څلور سوه او اووه اتیا کړې وې منډې اووه اویا منډې شپږیزې وهلې وې او اوس ترې ګریزګیل مخکې شو هغه اوس څلور سوه او اووه اتیا شپږیزې پوره کړې او له افریدی څخه یې یوه شپږیزه مخکې شوه دوستانو پخوا افریدی ګریزګیل ته د شپږیزو چیلنج هم ورکړی او هغه یې د ټویټر په یو ټویټ کې ننګولی وو دا چې د پښتون آل راونډر شاهد افریدی بیرحمه ګینلاس ویسټ انډیز توپ وهونکي ګریزګیل د شپږیزو دا مسابقه به تر کومه روانه وي روان ای پی ایل کې یې سرګندېدای شي نو دوستانو په روان افغان پریمیر لیګ کې برخ لوبډلې د نمرو په جدول کې لومړی دی کابل دویم پکتیا درېیم ننګرهار څلورم او کندهار پنځم ځای لري خو اوس ترې کابل مخکې شو ځکه چې کومه لوبډله لوبه نن وګټله ډېره په زړه پورې لوبه او اوس د نمرو په جدول کې اول شو دوستان زموږ دا چینل هم در سبسکرایب کړئ د الله په امان